سردار د مرسلانو لا مکان کی ګرځي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلي زنګي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلي زنګي دا سردار د مرسلانو لا مکان کی ګرځي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلي زنګي دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا وې سردار د مرسلانو چې د کور نرا بهر شو روان د جبرائیل سره په حکم د اکبر شو او سردار د مرسلانو چې د کور نرا بهر شو روان د جبرائیل سره په حکم د اکبر شو روان د جبرائیل سره په حکم د اکبر شو امام شدا نبیانو مقدس کی ودری دا او زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا سردار د مرسلانو دا مکان کی ګرځي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا او روان بیا جبرائیل سره نبی اخر زمان شو هم هغه یو ساتو چې داخل په پاس اسمان شو روان بیا جبرائیل سره نبی اخر زمان شو هم هغه یو ساتو چې داخل په پاس اسمان شو هم هغه یو ساتو چې داخل په پاس اسمان شو جولو سال فارخ تو استقبال تا ودری دا او زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا وې زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا سردار د مرسلانو لا مکان کی ګرځي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا سردار دو عالم شو مل ملون بی اسمان باندی اول بابا آدم شو درون چه پڑون بی اسمان سردار دو عالم شو مل ملون بی اسمان باندی اول بابا آدم شو مل ملون بی اسمان باندی اول بابا آدم شو عیسی علیہ السلام یما کی ولی دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا سردار د مرسلانو لا مکان کی ګرځي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا زنجیر دا دروازه مقام د مشور و ما کې ابراهيم عليه السلام سره مل ماشو او سردار پیغمبر سره په خپل مقام د مشور و ما کې ابراهيم عليه السلام سره مل ماشو او ما کې ابراهيم عليه السلام سره مل ماشو شال شو ډیر دواړه یو بل نظاری دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا سردار د مرسلانو لا مکان کی ګرځي دا زنجیر دا دروازه ټاله وهلې زنګې دا زنجیر دا دروازه ټاله
زنګید یا میرا جوړ تبان شو وګور در به شانتا دیدن یا ملای کولا محبوب یوړو اسمان تا میرا جوړ تبان شو وګور در به شانتا دیدن یا ملای کولا محبوب یوړو اسمان تا دیدن یا ملای کولا محبوب یوړو اسمان تا بنا ورتا میرا شما لائی کولی دا زنجر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا زنجر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا سردار دا مرسلان اولا مکان کی گرزی دا زنجر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا زنجر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا وے سردار باوس پا برا ملتہا نربانی گی عاشق زما شوقی لرے بار لار کی بات کی گی او سردار باوس پا برا ملتہا نربانی گی عاشق زما شوقی لرے بار لار کی بات کی گی عاشق زما شوقی لرے بار لار کی بات کی گی صدر عدل ملتہا کی جبرائیل تی ادری دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا سردار دا مرسلان اولا مکان کی گرزی دا وے زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا روان شو جبرائیل پاک رسول دا نور پتخ رازدار دا پاک اللہ شو حاغ دم پہاغ وخ روان شو جبرائیل پاک رسول دا نور پتخ رازدار دا پاک اللہ شو حاغ دم پہاغ وخ رازدار دا پاک اللہ شو حاغ دم پہاغ وخ نور احمد دا پاک اللہ اسمان زما کواری دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا سردار دا مرسلان اولا مکان کی گرزی دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا زنزر دا دروازی ٹھالے واہلے زنگی دا وے چھ پاک رسول اللہ دا پاک اللہ اکڑ رازنا پادغ مل مستیا کیے پن زورک منزنا چھ پاک رسول اللہ دا پاک اللہ اکڑ رازنا پادغ مل مستیا کیے پن زورک منزنا مستیا کیے پنزو ورک منزونا جلہ دیدا پنزو منزونو ملس کی او خودا زنزر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا زنزر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا سردار دا مرسلان لا مکان کی گرزی دا زنزر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا زنزر دا دروازی ٹھالے وحلے زنگی دا یا سردار چلا مکان نوا بسرا غیا غشپوا ہم آغ بستر سنزن آغ شان پرتوا او سردار چلا مکان واپس راگی ہا غشپاوا ہم ہا غبستارا سنزنا ہا غشان پرتوا ہم ہا غبستارا سنزنا ہا غشان پرتوا ادرو لیورتا وقت اشپا پی
بنا سبا کی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا سردار دا مرسلان اولا مکان کی گرزی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا یا دیر خکل پاک اللہ شرم المبلا مکانو دیر خکل یہ لکلی حمد گل خیست بیانو دیر خکل پاک اللہ شرم المبلا مکانو دیر خکل یہ لکلی حمد گل خیست بیانو حمد گل خیستا بیانو بیان پی دپلانگوال لکا دستور زلی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا سرداد مرسل نولا مکان کی گرزی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا زلزل دا دروازی ٹالے واحل زنگی دا